Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Da umre zaman sawab shu raghli dil ta ke mana waqasi da Allah taala ni takhir biz khul watan ta maqam o zima Madina Munawwara Allah de har sadi ra wali de ibadat o zay sir ki iman ra tazish o da ta chara shu no de ibadat sara ra o tanur o sara un ki ko shu o da dinam ta pos ko sin ra ban ti ni si laso sara meno ke te khaste le milaso sakhte mazdure مخوله تختیبی لیته ودا سوزی بلی دا اسینه دی سوزی دلی کم نظام کی چکل ظلم می سړی هسی سوزی دلی ما د ټول دنیا مسافر لیدلی خوش کړه د شیخ سره تړلی د پختون مسافر حل ګور عمر لګی خفا کیګ پس سعودي عرب کې تیر نسز دلته کې زما د پختون بچی زماني سوزی دلته کې کفیل چې سونه را غونډی نو کفیل له سعودي حکومت سره ورکې نه سعودي کفیل چې دی نو هغه دې وخت وی چې تاسو را تازه کې خامو ودی کس وی ولا کو پاکستاني ته خدونه کو ګټ شته نه او ته تیاخ دلته کفیل جون سر او سر د مسافر په دغه پیسو دی ا ته نه دی خلک وی تیل تیل بچ ته دی کیږي دلته کې د مسافر د ځواني نه نه تبا شو دا سر او سر دغه کفیل نه نه ودی تبو برباد شي په جینو نه کې پراتې دی د خلک ټلیفون کې زه خفه شم لکه د کم ځای خبره کې د جیل نه خبره کوم ما وی میرا یې سې کیسه ټول د دوه میاشتې د دوه کارونه کې پراتې خبره کرشی حکومت ته تم دا گزارش کړو چې را تاسو د خپل سفارت کار دونه مضبوط کړئ چې د پښتون تاسو مو کیږي او نور سبا خو ورو زلا دلته ما وی ډالر او مسماني شو وګرانی ډیر را لا وی لاسه ورو کچو به سې جوړیږي دا ګرانی بس ختمیږي په دې به ختمیږي چې را دې د مسافر اگر امام مبادله وکړي او پاکستان ډیرو به کېږي دلته کوم کفیل دغه پسر باندې خپل خلا دې به خوري پیسې دې خو چې سوګټي کفیل لري ورته نو که چې ته حکومت پاکستان دا وړي چې هغه دې دا ایم اف ته قرضونه سه هدا پوری بچی نو پکار دارې چې خپل سفارت کار دې په دې ځکه دونه مضبوط شي دې ته پوسو کې چې دې خپل نار باندې مزګوریو کې او پاکستان دغه پیسې یو نو کم اس کم په پاکستان کې به حکومت شاو نو دا یو څو مرګري نو خبرې بدې چې دا مرګري شوی دلته راشه زو خیر په دغه په کې راغلی مو او زما په خپل تنه جرام مو پیلا کا مال زما ولا کا چې نه راغم نو بیا یې کمه مال نه وکړه او کال پس ما په سګول بوله نو کپیل مانا د پاسپورت سره زړه لري خوشتي بیا و ته غروب ویل غوځه کینسل شي ختم شي دا چا یې برابر ولا ک نن طریقه پور به منرا رپورټ 70000 یار نو خپل سوچ کې وای دا کوم هته خبر رسې سو ویس د زینده به 1000 کی مطلب کړه مو دوا کول و شو موبایل پورې خستی دي جرنیرون سم ویدو شو منسترون سم ویدو او عمران خان ته تم او غم دا شو سفیر په دوا کوله کې ماته غیر دي پیارو لکه مندو پتوای کنه غي موترو او کپن کې پاکستان ته نشو تل په دې حرام کې پروتو یو تا شیر وسوي سر چې زمو هم دغه مسله ده چې مساوی کپیلان دې ظلم غیر دي ځای باندې او زمو چې تمې بتاخور ته یا نېشنل کارت ورته وي دا غي 500 روپے باندې حکومتي پیس ته او زمو 7000 8000 ریال اخلي داغنه پاکستان ډیر زیات پیسې جوړي محسن سوي ډاکټر پیرامیډیک زمونږ مرګره دی پیرامیډیک پاکستان راغلی دی بیروزګاری د وجه په سعودي کې مزدوري کوي جی رورا ډاکټر صاحب مرګره خبره پر سم تا په کپیټان مې سړي دي د سیمه د ټای خامې پیسې جوړي دی یو ټای کیسه نوم جوړه محسن یې پر مرګره خبره یوسف جان د سعودي زپلی شوی مسافر بارکی وې سونه مینې درکا سونه خلک دل رال سده محسوس کړل یاره بس پاک مولا خو دې ډېر ښه ساتي زه خو ډېر شروع نه ماینې خواغه خلک دي چې چا کې پښتو ده کنه قسم دې جامع میزان نه کړی درې درې کار چې ته مې نه کړی چې یوسف جان وی چې په پاک سخت سو کم چردا چې دې خوشاله شي نو مو خو دې په مینو په دعا باندې کوي چې کله دا دا حالات وګورم بیا ډېر زیات خپه شو امو په دا عمر وکړ دنه ورول زه فهم سعودي حکومت ته پکار شي دې خپل پولیس هم تربیته کی سم قصابان دي نه پکې اخلاق شته نه پکې نرمي شته هجي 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 الله اکبر تاسو نو دا نه خو په دې حالات کې ماته پته لګی چې د دې د مزدورانو حالت پسې مون خو سره عمر کې حضور ازو نور مو سره روزګار نشته د دې سره روزګار دی به دا وخت څنګه تیرې ډېر کمې به شي دې رب عزوج جلال دې بس دنی د خپل وطن سبب کی اورب ته التم حالات دونه خ کی چې دا واپس را شي خپل بچولا خپل نه بزمون د بچو نه لري عمر یار سلام لري مسافر ته رب عزوج جلال نے ادلی په حال باندې رحم کی سره زما امین سیاد د سرخوا کې نه سه دی لس کلمات یې
لس کالا ایم بی سی زمون نشته ایم بی سی زمون دا شمخان دی کنا دمو ایم بی سی ایم بی سی نکای کار ایم بی سی چی تا کار کول کنا نو یو منت کی بکی ټیک شو یوسف جان ختمو بس دوا وکي دغه د مسافر مبارک ټول مرګري او بس پروگرام ویډیو اند کومه الله تعالی زموږ حال او ساسو په دې رب زو جلال زموږ وطن کې داسې حالات پیدا کی چې زموږ وطن ته بیا چې زموږ وطن زموږ شازمي بهر لوږي چې کفیل راځي رب زو جلال زموږ وطن ته ترقی ورکړي او خدای زموږ حکمرانا نصیب کړي چې تاسو په خوشاله باندې خپل وطن ته راشي ډیر مننه ډیر شکریہ خوشاله اوسئ